Assalamu alaikum, students. This is lecturer Humayun Khan. Uh, نن باقاعده مونږ د سیکنډ ایئر بایولوژي نه د یو بل چپټر شروعات کو او هغه چپټر نمبر 14 دی د هغه نیم دی ریسپایریشن. د ریسپایریشن نن مونږه briefly students ته introduction explain کو او د هغې نه بعد به بیا مونږه یو بل ټاپک کو په دې کې and that is called the respiratory surfaces. So دا چپټر ټول د ریسپایریټری سیستم حواله سره ډیل دی. په دې کې به ډیټیل مونږه ډسکشن کو په هیومن ریسپایریټری سیستم باندې. د دې نه بعد بیا فردر چې کوم چپټر روان دي بیا به د هغې هم ان شاء الله تاسو ته باقاعده لیکچرز ملاویږي. سو ریسپایریشن که تاسو وګورئ نو دې ریسپایریشن ته دویم نوم ګیشیس ایکسچینج هم ویلی شي. دا ګیشیس ایکسچینج دی، یعنی کله چې مونږه اکسیجن اخلو او کاربن ډای اکساید بهر ته ریلیز کو، بهر ته پریږدو، نو دې ته ساده الفاظو کې ګیشیس ایکسچینج ویل. په لسم کلاس کې دا هم په دې نوم باندې دا چپټر موجود او په سیکنډ ایئر بایولوژي کې دا په دې نیم باندې موجود دی. ریسپایریشن مونږه داسې ډیفاین کو چې دا هغه پروسس دی چې په دې پروسس کې انهیلیشن اف اکسیجن کیږي، انهیلیشن اف اکسیجن ګیس کیږي او بل پکې exhalation of carbon dioxide کیږي، exhalation of carbon dioxide gas. نو اکسیجن والی باډي ته ځي، کاربن ډای اکساید باډي نه بهر ته ریلیز کیږي. هغه خو مونږه ډسکشن به امپورټنس کې وکړو. اوس کوېسچن دا دی چې کله په باډي کې یو پروسس کیږي نو هغه پروسس دپاره په باډي کې ټیشوز ریسپانسیبل او عموما چې ټیشوز رايوځای شوي نو هغې ارګنز جوړ کړي دي او هغه ارګنز چې کوم دي هغه یو پارټیکولر ارګن سیستم جوړ کړی دی. نو دلته په دې پروسس دپاره چې کوم ارګن سیستم پکار دی د هغه ارګن سیستم نیم چې کوم دی هغه دی هیومن ریسپایریټري سیستم. تاسو په خپل ذهنونو کې دا خبره کېدئ چې ګوره دلته به مونږ د نور انیمل په ریسپایریټري سیستم باندې خبرې نه کوو، دلته به جسټ مونږ په انیمل ریسپایریټري سیستم باندې خبرې کوو. د هیومن ایز ا انیمل ریسپایریټري سیستم باندې مونږ خبرې کوو ډیټیل سره. اوس اکسیجن د بهر انوایرمنټ نه لکه تاسو ما ته ګورئ زه ساه واخلم اکسیجن لاړ شي، خو چې کله زه ساه پرېږدم نو کاربن ډای اکساید بهر ته ریلیز کېږي. In simple way, this is called the respiration or a gaseous exchange. دا به الګ کېږي دا ریسپایریشن چې کله په دې سیستم کې بیماری نه وي او دا سیستم بالکل ټیک ټاک کار کوي. اوس بعضې د ماشومانو په ذهنونو کې وي چې سر دا ریسپایریشن خو هغه ریسپایریشن دی چې کوم کې مایټوکونډریا کار کوي او اے ټي پي انرژي جوړوي. نه، دا ریسپایریشن یو براډ ټرم دی. دا ریسپایریشن بیا مونږه مینلی په 3 ټایپس کې الابوریټ کوو او هغه 3 ټایپس چې کوم دي یو دی ایکسټرنل ریسپایریشن، بل دی انټرنل ریسپایریشن او بل دی سیلډر ریسپایریشن. چې کله موږ د دې دریوانو کمپیریزنز وکړو د هغې نه بعد به تاسو ته دا براډ ټرم چې کوم دی دا کلیر شي. په دې دریوانو پسې شاته دا ریسپایریشن ریسپانسبل دی، یعنی مطلب دا دریوانه د ریسپایریشن قسمونه دي. ایکسټرنل ریسپایریشن هغه ګیشیس ایکسچینج دی، هغه ګیشیس ایکسچینج دی چې په کوم د چا ترمنځ به کېږي، دا به اکر کېږي
between alveoli alveoli and blood streams. یعنی سمپل خبره دا ده که تاسو وګورئ نو زمونږ په جسم کې لنګز دي پیپړې دي او هغه پیپړو کې تاسو ته ملاویږي small units and that small units is known as alveoli. Let's suppose دا یو single alveolus دی. This is called alveolus. دا دنه inside the lungs موجود دي. په دې alveolus ته د بهر نه oxygen gas رالو د بهر outer environment. اوس دا اکسیجن ګیس دنه د الویلای په دې لیومن کې په دې کیویټي کې پروت دی نو دا اکسیجن خو اوس چرته بیا ځي کنه څه مقصد د بر راغلی چرته بځي نو د دې نه ارد ګرد د دې نه ارد ګرد بلډ کیپیلریز تا هغه بلډ کیپیلریز ته مونږه بلډ سټریمز هم وایو this is called the blood vessels یا blood streams. نو دا اکسیجن چې کله د دې الویلای نه دې بلډ سټریم ته ډیفیوز کیږي او د دنه کاربن ډای اکساید دې الویلای ته ډیفیوز کیږي او هغه کاربن ډای اکساید بیا ځي او هغه بهر ته وځي سمپلی دې ته مونږه ایکسټرنل ریسپایریشن وایو. ٹھیک ده هم پیژندل چې کله د الویلای او د بلډ سټریم ترمنځ کیږي نو هغه ته مونږ وایو external respiration. او چې کله respiration یاد وساتئ یاد کله چې respiration یعنی یا gaseous exchange کیږي کله چې gaseous exchange کیږي د چا ترمنځ between blood and body cells کله چې د بلډ ویسلز نه یعنی د بلډ یا د بلډ ویسلز نه چې کله اکسیجن بوډي سیلز ته اوړي او د بوډي سیلز نه کاربن ډای اکساید بلډ ویسل ته راوړي نو هغه ته مونږ څه وایو هغه ته مونږ وایو انټرنل ریسپایریشن لکه فور ایگزامپل تاسو وګورئ دا مونږ سره بلډ دا مونږ سره بوډي سیلز دي these are called the body cells. اوس دې بوډي سیلز ته اکسیجن پکار دی د ایروبیک ریسپایریشن لپاره چې ځان لپاره انرژي جوړه کړي نو دې ته سره راغلي دي دې ته ځای په ځای باندې بلډ کیپیلریز راغلي دي او هغه په دې کې انټروین شوي دننه ورننوتي دي ځای په ځای باندې نو چې کله موږ وکتل چې په دې بلډ کې ویسلز کې هغه بلډ راغلی دی چې په کم بلډ کې اکسیجن موجود دی نو دا اکسیجن به چرته ډیفیوز کیږي دا اکسیجن به د دنه د سیلز ته اوړي د بلډ ویسل نه به سیل ته اوړي او په سیل کې موږ ته پته ده چې په سیل کې د مخکې نه کم ګیس پروت دي د مخکې نه کاربن ډای اکساید ګیس پروت دي ځکه چې کاربن ډای اکساید جوړیږي په سیل کې دننه په سیل ریسپایریشن کې او کاربن ډای اکساید کله بیا د ته ډیفیوز شي نو چې کاربن ډای اکساید بلډ ویسل ته ډیفیوز شي په ټیشو لیول باندې او په ټیشو لیول باندې اکسیجن د بلډ ویسل نه سیلز ته ډیفیوز شي دې ته سمپلی موږ وایو انټرنل ریسپایریشن. کلیر ده؟ اچھا که تاسو وګورئ نو سیلولر ریسپایریشن کې تاسو وګورئ او سیلولر ریسپایریشن چې کوم دی دې ته ویلی شي د بریک ډاون اف ګلوکوز مالیکول کله چې ګلوکوز مالیکول ماتیږي په کوم ځای کې ماتیږي په مایټوکونډریا کې ماتیږي نو تاسو په خپل وکتل چې دا یو سیل دی دا سیلز راولم دلته ډرا کوم دا یو سیل دی او دې سیل ته دا مزوم کو دا نیوکلیس شو لیټ سپوز دې سیل ته دا اکسیجن راغلی دی دا اکسیجن سیل ته راغلی دی چا راوړی دی بلډ ویسلز راوړی کیپیلریز راوړی دی اوس دا اکسیجن استعمالول پکار دی نو د دې اکسیجن د استعمالولو لپاره دلته قدرت یو یوکریاټک سیل کې یو ارګنیلی لګولې ده چې دا هغه ارګنیلی نیم دی مایټوکونډریا that is called the mitochondria. اوس دا مایټوکونډریا په کوم ځای کې پرته ده دا مایټوکونډریا
دا مایټوکونډریا پرته ده په سایټوپلازم کې. تاسو دا ایریا کې وینئ، دا ایریا دا نیوکلیس شو او دا ایریا تاسو کوم وینئ دس از کالډ د سیل سایټوسول یا سایټوپلازم دلته پرته ده. اوس په دا اکسیجن دا کیری کوي، دا به کیری کوي او دا مایټوکونډریا به په الکترون ترانسپورت چین کې بیا ایروبیک ریسپایریشن سلورم نمبر سټیپ ته په الکترون ترانسپورت چین کې به بیا دا اکسیجن استعمالي as a electron acceptor او د ATP سنتھسس وکړي. نو هغه پروسس چې په هغه پروسس کې ګلوکوز ماتي کې د اکسیجن په موجودګۍ کې او د هغې نه انرژي پیدا کیږي، انرژي جنریټ کیږي، هغه ته موږ وایو سیلولر ریسپایریشن. نو سیلولر ریسپایریشن کې مایټوکونډریا انوالو ده او مایټوکونډریا څه لپاره انوالو ده؟ د ATP سنتھسس لپاره مایټوکونډریا انوالو ده. کلیر شو؟ اوس سوال دا دی چې سر دا ریسپایریشن کیږي ولې؟ د دې څه فایده ده؟ د دې فایده دا ده چې کله مونږ ساه اخلو نو الله تعالی د بهر ماحول انوایرمنټ نه مونږ ته اکسیجن راکوي. دا اکسیجن مونږ انهیل کو، د دې انهیلیشن وشو نو دا اکسیجن تاسو ته ما وویل چې په مختلف پاتویز باندې سیلز ته ورسېدل. د سیلز ته ورسېدل نو په سیلز کې د اکسیجن یوز شو د ATP سنتھسس لپاره او دا ATP انرژي چې کومه ده دا زموږ د بوډي لپاره فیول دی، فیول او دا فیول به زموږ برین سیل استعمالوي، زموږ مسل سیلز به استعمالوي، زموږ هارت سیلز به استعمالوي او د دې په ترو باندې به موږ سروایول کوو. نو که اکسیجن موږ ته نه ملاویږي نو اټس مین چې زموږ هغه فیول سنتھسس به بیا نه کیږي، یعنی سیلولر ریسپایریشن به بیا نه کیږي. نو دا د ریسپایریشن یو امپورټنس دی. دویم که تاسو وګورئ د ریسپایریشن دویم امپورټنس دا دی چې دا تانه کم ګیس ریموو کوي. دا ستا د جسم نه او د سیلز نه دا ریموول آف کاربن ډای اکساید کوي، کم چې انتهایی یو ټاکسیک ګیس کنسیډر کیږي او دا ټاکسیک ګیس ستا د بلډ پی ایچ چې کم دی هغه ډسټرب کولی شي او یا ستا انزایمز چې کم دي هغه ډینیچر کولی شي. نو البته قدرت زموږ په ریسپایریټري سیستم کې داسې صلاحیت ایښی دی چې دا ګیس زموږ نه بهر ته ایکسهیل کوي. یو طرف ته ټاکسیک ګیس وباسي، بل طرف ته امپورټنٹ ګیس انټر کوي. دا الله تعالی دې نعمت تاسو وګورئ که نه څومره بهترین کارساز دی، څومره بهترین طریقې سره دا سیستم چې کوم دی ډیزاین کړی دی چې یو ګیس را دننه کوي او بل ګیس چې کوم دی په یو خاص پاتوی باندې پای کې سیلز انوالو دي، پای کې کیپیلریز انوالو دي، پای کې هارت انوالو دی، پای کې لنګز انوالو دي، پای کې چې کوم دی افر چې کوم زمونږ ماوت او نوز ریجن دی دا پکې انوالو دی. د دې نه علاوه چې کله دا ریسپایریشن کیږي نو تاسو ته پته شته چې د دې د وجې قدرت زمونږ چې کوم بوډي ټیشو چې کوم پی ایچ دی، پی ایچ هغه پی ایچ هم د دې ګیشس ایکسچینج په وجه باندې مینټین کیږي. داسې ادر امپورټنس ته چې کوم مین امپورټنس دی دا درې دي موږ سره کلیر ده. څلورم پکې تاسو لیکلی شي چې دا اکسیجن چې کوم زمونږ سیلز ته ملاو شو دا اکسیجن څه شیز دی؟ دا اکسیجن دا د ATP دپاره یو فیول دی، فیول د ATP دپاره فیول دی. اټ از فور د ATP فیول. نو چې اکسیجن کله موجود وي او دا فیول په شکل کې ATP له پکار وي، اکسیجن ATP په خپل فیول دی او اکسیجن بیا د ATP ته جوړولو لپاره فیول دی. نو څه چل بکیږي ستا چې کوم خاص کر کوم اکټیو سیل دی سپیسیفیکلی برین سیلز دی، برین سیلز با پراپر فنکشن کوي. ستا چې کوم مسل سیلز دی هغه د هارت ته هغه سکیلیټل مسلز دی او پراپر څه کوي او فنکشن کوي. نو چې دا زونه فنکشن کوي نو اټس مین چې ته میټابولیکلی صحیح اکټیو او ته سروایوال کوي. So this is all about the introduction of the respiration. د دې نه علاوه موږ سره یو بل هیډینګ دی that is called the respiratory surfaces. respiratory surfaces اصل کې دا څه څیزونه دي؟ دا ایریاز دي یا ته موږ سایټس وایو. دا هغه علاقې دي یا هغه ایریاز دي چې دا ایریاز په څه کې انوالو دي؟ انوالو in the gaseous exchange.
exchange. لکه فور ایگزامپل تاسو به څنګه ډیفاین کوئ؟ تاسو به داسې ډیفاین کولی شئ چې areas of respiratory system in which oxygen in and carbon dioxide out is called respiratory surface. اوس دا respiratory surface چې کوم دی دا respiratory surface د سٹارټ د کوم ځای نه کیږي دا شروع کیږي د کوم ځای نه یاد وساتئ دا سٹارټ کیږي د نوز نه او د دې end چې کوم دی end ختمیږي په الویلای باندې دا سره اوس کوېسچن دا دی چې آیا کدی ریسپایریټری سرفیسز کې یعنی نوز شو ټریکیا شوله فارنګس شو لایرنګ شو برونکای شو برونکیول شو الویلای شو لنګس شوله که چېرته په دې ریسپایریټری سرفیسز کې څه ډیفیکټ رالی یا څه ډس order رالی آیا د دې په ذریعه باندې بیا ګیشیس ایکسچینج کیږي؟ نه ګیشیس ایکسچینج به ریزسټ کیږي ګیشیس ایکسچینج کې به هرډل کریټ کیږي ګیشیس ایکسچینج به نه کیږي کلیر ده نو اوس د ښه فنکشن دپاره د ښه ګیشیس ایکسچینج دپاره به ښه ریسپایریټري سرفیسز پکار وي او د ښه ریسپایریټري سرفیسز چې کوم دی موږ سره پراپرټیز وي نو هغې کې نمبر 1 پراپرټي چې کومه ده اپیتیلیل ممبرین دی اپیتیلیل ممبرین که تاسو وګورئ دا یو امپورټنټ پوینټ دی د پراپرټي د ریسپایریټري سرفیسز چې موږ سره موږ ته پته ده چې زموږ په جسم کې چې کوم ایر سیکس دی په لنګس کې هغه الویلای دي الویلای نو د الویلای دا ممبرین چې کوم دی ممبرین دا به جوړ وي همیشه د سنگل اپیتیلیل layer of cells نه به جوړ وي دا به جوړ وي د سنگل سیل اپیتیلیل cells نه سنگل layer epithelial cells نه به دا جوړ وي دا به همیشه دا به سنگل سیل تک وي سنگل سیل تک به وي او هغه تکنس چې کوم دی هغه به همیشه less than 1 millimeter وي 1 mm به وي چې د 1 نه زیات وي نو ګیشیس ایکسچینج کې به ډیفیوژن کې به ګریډینټ لپاره ریزسټنس پیدا کیږي او که د 1 نه کمی نو په اسانه باندې به ګیشیس ایکسچینج کیږي ځکه چې د بهر نه کم اکسیجن راننه اوس دلته نو هغه اکسیجن خو دلته الریډي په الویلای کې دننه پروت دی خو بیا به دا بیریر نشي کراس کولی چې بیریر نشي کراس کولی نو اټس مین چې بیا به باډي چې کوم بلډ دی هغې ته به اکسیجن نه ملاویږي نو بیا به کنسرن ټیشوز ته کنسرن سیلز ته اکسیجن سپلای نه کیږي نو دا خبره یاد ساتئ چې دا کوم اپیتیلیل ممبرین دی دا اپیتیلیل ممبرین دی دا به همیشه سنگل سیل تک وي او هغې ډایمیټر به لیس دین 1 ملیمیټر څنګه چې د الویلای ډایمیټر به لیس دین 1 ملیمیټر وي دغه شان به اوس راشي د سره کوم کیپلري نیټورک لګېدلی دی هغه کیپلري نیټورک په د هغه دننه چې کوم ممبرین دی هغه ممبرین به سنگل سیل کور وي نو د سنگل سیل دواړو طرفونو ته یو طرف ته الویلای بل طرف ته بلډ کیپلریز چې کله سنگل سیلز وي دلته به ډیفیوژن ګریډینټ سیوا نه وي بلکې دلته به زر کېږي دلته چې کوم اکسیجن دی هغه به دیز نه بلډ ته زر ډیفیوز کېږي اټس کالډ بلډ ویسلز یا بلډ کیپلری کلیر ده نو نمبر فرست پراپرټي دا ده چې د smooth respiratory surfaces لپاره د healthy respiratory surfaces لپاره چې کوم epithelial membrane دی هغه به single cell thick وي چې د هغه diameter به less than 1 mm وي که هغه blood capillary ده او که هغه alveoli بل پوینټ دی چې respiratory surfaces به more permeable وي more permeable نه مراد دا دی چې کم diameter دی د الویلای د ممبرین هغه به سټیبل وي یعنی مطلب آی کې به چینج نه راځي کلیر ده د دې نه علاوه به چې کوم بلډ ویسلز دي بلډ ویسلز چې کوم نیټورک دی د بلډ کیپلریز الویلای ته مخامخ دا نیټورک دا به بالکل سټیبل وي یعنی د ډایمیټر چې کوم دی هغه به هم د الویلای د ممبرین شان وي
نو الله به چې کوم دی پرمیبیلیټي زیاته کیږي کاربن ډای اکساید به دی خوا موومېنټ کوي او اکسیجن به دی خوا موومېنټ کوي نو دوی مور پرمیبیلیټي نو فرست پراپرټي دا ده او سیکنډ پراپرټي دا ده third property that is called the large surface area اوس موږ ته پته ده چې کله په ریسپایریټري سیستم کې سرفیس ایریا لارج وي نو مطلب ډیر اکسیجن به د بهر نه ننوځي او ډیر کاربن ډای اکساید به د بهر نه بهر ته د لاندې نه به بهر ته ریموو کیږي نو دا لارج سرفیس ایریا کوېسچن دا ده چې دا په ریسپایریټري سیستم کې څوک جوړوي ریسپایریټري سیستم کې دا څوک ډیزاین کوي نو هغه موږ ته پته ده چې زمونږ لنګس چې کوم دي لنګس په دې لنګس کې ایر سیکس دي چې هغې ته موږ الویلای وایو نو چې څومره نمبر اف الویلای زیات وي څومره چې نمبر اف الویلای زیات وي او الویلای هیلتي وي او نمبر یې سیوا وي نو موږ به وایو چې یاره surface area زیاته ده نو بیا به more oxygen to inhaled and more carbon dioxide to exhaled کانسپټ کلیر دی نو اصل کې دا لارج سرفیس ایریا دا د الویلای په نمبرز باندې او د الویلای په سټرکچر باندې ډیپند کوي کلیر شو اچھا څلورم نمبر پراپرټي دیٹ از کالډ د respiratory surface must be moist یا wet څومره چې respiratory surfaces دي لکه فور ایگزامپل تاسو وګورئ د ټریکیا نه واخله تر د لنګز پورې څومره چې سرفیسز راغلل په دې سرفیسز کې به دننه ګوبلټ سیلز لګېدلي دي ګوبلټ سیلز او ګوبلټ سیل تاسو ټول ته پته ده چې دا میوکس سیکریټینګ سیلز دي نو چې څومره میوکس زیات وي په ریسپایریټري سرفیسز کې میوکس زیات وي نو هغومره به دا سرفیس چې کوم دی دا به مویسټ وي دا به لوبریکیټ وي دا به غوړ وي د هغې په ذریعې باندې به ګیسز چې کوم دي په اسانه باندې ننوځي او په اسانه باندې بهر ته ریلیز کېږي ګوبلټ سیلز ځان سره یاست چې دا ګلینډیولر سیلز دي او د میوکس سیکریشنز کوي دا په ټول ریسپایریټري سرفیسز کې موجود دي د دې نه علاوه که تاسو وګورئ پنځم نمبر پراپرټي دا ده چې په ریسپایریټري سرفیسز کې به نیټورک اف کیپیلریز زیات وي یعنی که تاسو دې خوا لږ سوچ وکئ موږ وایو چې یاره زموږ سره لنګز دي او په لنګز کې دننه الویلای موجود ده الویلای بنچ اف گریپس دي اصل کې څه دي بنچ اف گریپس دي که اوس چې یو الویلس دی یو سنگل الویلای ده سنگل الویلای او سنگل الویلای نه ګل چاپیره یو سنگل کیپیلری تاو وي نو بیا هغه شان پروپر ډیفیوژن د ګیسز نه کیږي نو چې کله د دې الویلای د دې ممبرین نه دا د الویلای ممبرین دی د دې نه ګل چاپیره د کیپیلری نیټورک زیات موجود وي نو د اکسیجن چې د بهر نه کم رانوځي د هغې دپاره به په بلډ سرفیس ایریا یعنې د کیپیلریز سرفیس ایریا او د کیپیلریز چې کوم هغه نیټورک دی هغه به زیات وي نو هر ډایرکشن کې به اکسیجن ډیفیوز کیږي هر ډایرکشن کې به اکسیجن د الویلای نه بلډ ته ډیفیوز کیږي او د بلډ کیپیلریز نه به کاربن ډای اکساید الویلای ته ډیفیوز کیږي نو ایکسټنسیو نیټورک اف کیپیلریز د دې مقصد لپاره پکار دي چې یاره دا چې کوم ډیفیوژن ګریډینټ دی دا مور سټیبل وي او په اسانه باندې چې کوم دی دا ګیسز یو بل کې اپوزټ ډایرکشن کې موومېنټ کوي کلیر ده لاست نمبر ګډ وینټیلیشن همیشه موږ وایو که نه چې یاره په داسې ځای کې پاتې کېدل پکار دي چې هغه ځای کې هوا لګي هغه ځای کې اکسیجن موجود وي الټیمیټ خبره ده موږ چې کله کمرو کې موږ بره روشندان کو دا هغه روشندان کولو مقصد دا وي چې یاره ماته د بهر نه یو سټیف اکسیجن میلاویږي های کنسنټریشن کې اکسیجن کمرې ته راننوځي او چې زه دلته کوم ګیس اکسهیل کوم کاربن ډای اکساید چې هغه د کمرې نه بهر ته راځي نو دا ګډ وینټیلیشن د څه مقصد دپاره پکار دی د هیلتي انهیلیشن او هیلتي ایکسهیلیشن لپاره پکار دی هیلتي انهیلیشن او هیلتي ایکسهیلیشن لپاره پکار دی
نو چې په یو ځای کې په یو روم کې لیټ سپوز اوس په یو روم کې او هغه روم کې چې کوم انوایرنمنت دی انوایرنمنت هغه بالکل فرش دی بالکل فرش انوایرنمنت دی نو تاسو خپل باندې سوچ کوئ چې دې روم ته به د بهر نه دې روم کې وینټیلیټرز هم لګېدلي دي وینټیلیټرز لګېدلي دي نو تاسو خپل سوچ کوئ چې دې روم ته بیا د بهر نه اکسیجن ایزیلی راځي او د دې روم نه بیا بهر ته کاربن ډای اکساید ایزیلی هم څه کېږي ریموو کېږي نو اکثر بعضې خلکو په کمرو کې هغه څیزونه نه کړي نو اکثر بیا هغوی باندې هغه د شپې د ساه مسله راځي او بیا وایي یاره وایي په ما باندې خپسه کېناستل او خپسه نه وي دا اصل کې ګیشیس ایکسچینج بلاکیج راشي د څه د وجې راځي چې هغه ځای کې ګډ وینټیلیشن سیسټم دی so this is all about the introduction of the chapter and topic respiratory surfaces. Thank you.